واده او سول او زونه د جانان را ټولوم زکه خورې خیر خېګریوان را ټولوم او یو جی ټی ایس چوک تر تلای شي موټرسایکل بارګین په باندې چې کوم داسې جی ټی ایس چوک شه مومن چوک شه او سره داسې دوا قدمه په چوک چرته لري د کوندا بانو بیف پیلو او پکیر سپیشل چای برانچ می استلا دا ماشاءالله او خرڅوي په خلکو یو سخای بل څه په دا پوره دکاندار باندې مشک ډېر ښه ډېر خرڅوي اوس مې د گبر سر تمکې نه رضا به نشم اوس مې د گبر سر تمکې نه رضا به نشم زه درنه دومره لرې لاړمه چې را به نشم سلامونه ملګرو نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ولی رحمان تنها یمه په سیټ کې چې را سره کم ځوان دی چې د پیر فقیر په نوم باندې دی ډېر زیات مشهور دی نو راغلی یو او د پیر فقیر شعرونه به نوي شعرونه چې کوم دی هغه به مونږ او تاسو اورو مونږ سره اوسئ چېرته ځئ ما پیر فقیر تا ته زه په خپل پروګرام کې هرکلی وایم یو جهان مننه ته زمونږ مینهوالو سره خپل شعرونه شامل کا اول خو ډېره مننه ولی رحمان بھائی چې ته زمونږ هوټل ته راغلی او مونږ ته د دومره مینه او داد راکړ زه ستاسو فین ته خپل فین ته هرکلی وایم مننه او لوی ژوند ورته غواړم سپیشل یو څو جنانه الفاظ چې واده او څو لفظونه واده او څو لفظونه د جانان را ټولوم ځکه خورې خیر خېګریوان را ټولوم ډېر ښه یار واده او څو لفظونه د جانان را ټولوم ځکه خورې خیر خېګریوان را ټولوم او یو ځل یم دوکه شوی په ملګرو په ماضي کې یو ځل یم دوکه شوی په ملګرو په ماضي کې بیا چېرته لستوڼي تماران را ټولوم ډېر ښه یار او د ښکلو په کوڅه کې یم په ښکلو تقسیم شوی د ښکلو په کوڅه کې یم په ښکلو تقسیم شوی مشکله به شي ډېره چې خپل ځان را ټولوم ډېر ښه یار ځکه خورې خیر خېګریوان را ټولوم وایي چې کله کله حق حیران شم چې جانان مې ځان ته یوسي کله کله حق حیران شم دا جانان مې ځان ته یوسي دا خیر خې په غاړه خپل ګریوان مې ځان ته یوسي ډېر ښه یار او ساس کې په شیبو شیبو چې راشي په جړا شمه ډېر ښه ساس کې په شیبو شیبو چې راشي په جړا شمه دا د پښتنو وینو باران مې ځان ته ډېر ښه یار زبردست او نره یو څو انتخاب الفاظ دي مو ډېر ګران محترم عاجز صاحب یی چې دا د هر چا نظر زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی ډېر ښه یار دا د هر چا نظر زار باندې مې شک دی د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی ستا د زلفو په هر تار باندې مې شک دی ماله جوړ ترې نه شي دار باندې مې شک دی ډېر ښه یار ډېر او د یارانو په یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خمار باندې مې شک دی د لستوڼي په یا خمار باندې مې شک د یارانو په یو یار باندې مې شک دی د لستوڼي په خمار باندې مې شک دی او خرڅوي په خلکو یو سخای بل څه په دا پوره دکاندار باندې مې شک ډېر ښه ډېر خرڅوي په خلکو یو سخای بل څه په دا پوره دکاندار باندې مې شک دی او د دې خاورو نه د عطر بوی راخېږي یار پرې تلې په دې لار باندې مې شک دی او صحافیانو د پښتون د حق خبره غلط شوي دي اخبار باندې مې شک دی یو پښتون دی بې ګناه چا قتل کړی خپه نه شو خو سرکار باندې مې شک دی او یوه پیغله د رضیه ورته خاندي دا جس په دې مزار باندې مې شک دی دا جس په دې مزار باندې مې شک دی ډېره مننه پیر صاحب تو ډېر فین دي ډېر خلک دی پیرانې مطلب چې تو ته سیکر درې مې او تو سره شوق لري تو ته کوم ځای ته تللی شي جی ټی ایس چوک ته راتلای شي موټرسایکل بارګین په باندې شي چې کوم داسې جی ټی ایس چوک شه مومن چوک شه او سره داسې دوا قدمه په چوک چېرته لري د کوندا بانو بیف پیلو او پکیر سپیشل چای برانچ می استلا دا ماشاءالله میل فیمیل هر سړی راتلای شي فیملی د پرازو اشتا او د مچ ټیم را ټیک ټاک فینز دی هغه د پرازو اشتا هر قسم صلاحات یاشتا یوشي خوري نشتا اینی ټایم راتلای شي مننه